په افغانستان کې د روان امنیتي وضعیت په اړوند ملګرو ملتونو او امریکا یو ځل بیا خپل اندېښنه شریکه کړې ده. خو دا چې کابو دوه لسیزې وروسته تر دې چې د طالبانو 15 کلن نظام ته د پای ټکی کېښودل شو، په افغانستان کې جنګ او جګړې ورځ تر بلې لیدل شوې دي او له ولسونو څخه یې قرباني اخیستې ده، چې تل ملګرو ملتونو او د امریکا او نورو متحدینو لخوا څخه یې دغه وضعیت د اندېښنې وړ بلل شوی دی، ځکه چې تر ډېره قرباني عام ولس ته اوړي. په دې کې خو دا چې له 20 کلونو وروسته نړیوال سرتیری هم له افغانستان څخه وځي او د یو جګړهییز حالت په افغانستان کې بیا هم حاکم کېږي، ورځ تر بلې ولسوالۍ د افغان امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ لاس په لاس کېږي. آیا یوازې دا بسنه کوي چې اندېښنه دې څرګنده کړي، یا دا چې نه اوس اقدام ته هم اړتیا لیدلی کېږي تر څو د افغان ولسونو غږ په نړیواله کچه واورېدلی شي او بالاخره دغې غمیزې لپاره یوه حل لاره پیدا کړي؟ غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي ګلرحمن همدرد د ولسي جرګې له غړي سره، چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. همدرد صاحب سلام او وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته او قدرمنو کتونکو ته. مننه کوم، ډېره زیاته چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی همدرد، غواړم په لومړي سر کې په روان امنیتي وضعیت له تاسو څخه وپوښتم، دا چې په یو شمېر ولایتونو او ولسوالیو کې وضعیت ترینګلی بللی کېږي، په ټوله کې لاملونه څه کېدلی شي او ولې دغه وضعیت سره ولسونه مخامخ شول؟ په لومړی کې خو د طالبانو د جګړې دلیل دا ګڼو چې ګواکې په افغانستان کې بهرنیان اوسېږي، او تر هغو چې بهرنیان په دې هېواد کې وي نو موږ خپلې جګړې ته زور ورکوو. اوس چې د بهرنیانو وتل یقیني شول، او دنیا هم دا فکر کوو، افغان حکومت هم دا فکر کوو چې وروسته د بهرنیانو وتلو څخه به طالبان د خبرو میز ته راشي او خپلې نورې سیاسي غوښتنې به د سیاسي د لارې د حکومت سره او دولت سره مطرح کړي. اما متاسفانه کله چې د خارجانو غږ شو، د دې سره جګړه هم زور واخیسته، جګړې هم زور واخیستو، او طالبانو ته یو احساس د غرور پیدا شو چې ګواکې نو موږ بهرنیان وویستل نو دا نور سیمه حکومت هم باید د جنګ له لارې راوپرځوو. اما افغانستان تاریخ دا ښودلی چې د یو سیمې نیول دا نه د ملت درد دوا کوي او نه د افغانستان مشکلات حل کوي، د یو سیمې نیول بیرته خوشې کول طبعا چې تاوان یې ولس ته رسېږي، عام ولس ته رسېږي. اوس هم په شمال کې چې ځینې سیمو سقوط کړی ده، زما په فکر دا یو کاذبه پیشروي ده، دا به بیا ډېرې بدې پایلې ولري، طبعا جګړه به زور واخلي او دا به دې ته هم لاره هواره کړي چې په دې 1900 کالو کې چې دولت نظام د دې کوشش کړی چې غیر مسؤول وسله والې ډلې تر یو حده پورې قابو کړي، تر حده د قانون منګوله ته یې وسپاري، د قانون په چوکاټ کې راولي. اوس دغسې شرایطو کې تاسو ولیدل چې څو ولسوالۍ په نیولو په بهانه باندې هغه د بزرګونو خلک په شمال کې مسله شوي دي. دا په خپله یو ستونزه ده، د نظام په وړاندې، د قانون په وړاندې، د ولس په وړاندې. تمن جګړه تاسو ټول ته معلومه ده چې منفي تاثیرات لري، او د دې جګړې هغه قربانیان چې دي هم ولس ده. بله، خو ښاغلی همدرد، اوس مهال ملګري ملتونه امریکا چې کابو د 20 کاله د ناټو پر راس کې قرار درلوده، په افغانستان کې دوی په بیلابیلو وختونو کې خپل بیلابیل ډول ماموریتونه درلودل، خو نن چې امریکا او د دوی متحدین له افغانستان څخه د وتو پر مهال دي، وضعیت دلته ترینګلی شو. د دوی په شتون کې یعنی یو څه ناسه آرامه و، دا به ومنو چې په یو شمېر ولایتونو کې جنګ او جګړې وې، خو په دومره شدت سره نه لیدل کېدلی چې ولسوالۍ د په دومره پیمانه د طالبانو تر کنټرول لاندې راشي او بالاخره وضعیت د دغسې یو حد ته ورسېږي چې ولسونه دې راپاسېږي، وسلې ته دې لاس کړي. نو څه فکر کوئ که چیرته دغه وضعیت رښتیا هم موږ او تاسې راتلونکی ارزیابي کو، دغه کسانو ته چې وسلې ورکولی کېږي په بېلابېلو برخو کې دوی مسله کېږي، د دوی کنټرول لپاره باید څه ډول یو میکانیزم موجود وي؟ دا به ومنو که نن د طالب په وړاندې جنګېږي، نو سبا د حکومت په وړاندې دغه خلک وسله نه پورته کوي، او دغه ځواک او امکانات چې لیدلی کېږي دغو وسله والو سره، یعنی دا د اندېښنې وړ دي، یا دا چې نه د خوشبینۍ ځای نن ورځ بللی شو چې د طالب سره دوی جګړه کوي؟ اول خو په مجموع کې د سیاسي احزابو، د سیاسي مشرانو او د عام ولس
حمایت له ملي او امنیتي ځواکونو څخه په کار ده. خو د دې په خوا کې بیا دغسې عذاب قمندانان چې په خپلو خلکو باندې وسلې ویشي، دا متاسفانه په راتلونکي کې ډېرې بدې پایلې لرلی شي، ځکه تیرو ترخو تجربو هم دا وښودله. او دا اوس چې په شمال کې دا وضعیت دومره خراب شوی، یو علالی ستر علالی ستر عامل یې همدغه په خپل سرې وسلوالې ډلې دي په شمال کې، چې دوی هیڅ نوه جنګي اخلاق نه لري، هیڅ چا ته تعهد نه لري. دوی چې هر څه وغواړي هغه کوي. د همدې همدا باعث شول چې د ولس او حکومت ترمنځ واټن پیدا شي، او له دې واټن څخه وسلوال مخالفین ګټه پورته کړي. موږ خو د بلخ اوسېدونکي یو، موږ ته معلوم دی چې په 2001 کال کې نه تر دوه سوه پورې د دې نظام هغه مشکلات یو همدغه غیر مسؤول وسلوال کسان وو چې متاسفانه دوی په ولسونو باندې ظلم وکړو، او دا ولسونه مجبور شو چې د طالب په څنګ کې ودرېږي. اوس هم د دې څو ولسوالۍ د نیولو په پلمه باندې په زرګونو په سلګونو مله سلا په شمال کې توضیح کېږي. دا نه تنها چې د نظام د بقا سره کومک نه کوي، بلکې متاسفانه د ولس باور به په حکومت باندې راکم کړي، او یو انارشیزم ته به لاره هواره کړي. بله، او نړیوال به یوازې ننداره کوي. یا دا چې نه، هغه مرستې او ډاډ چې افغان حکومت ته ورکړل شوی دی، دا به په عمل کې لیدلی کېږي، ځکه چې د امریکا چارواکي لا هم پر دې باندې بحث او غور کوي چې د دوی وضعیت ته په کتو سره د دوی د سرتیرو د ایستلو څرنګوالی هم مشخص کیږي، او ممکن دغه بهیر چې اوس مهال روان ده دا په سوکه توګه روان اوسي. د دوی حضور او نه حضور په دغه وضعیت څومره تاثیر گذاره بللی شو، او دا چې اندېښنې شریکوي، نو آیا دا کوم درد دوا کولی شي؟ زما په اند باندې د طالبانو یوه اساسي غوښتنه دا وه چې بهرنیان دې ووځي او بهرنیانو خپل وطن یقیني کړل. د طالبانو نه په کار وو چې باید جګړه راکمه کړې وای، چې بلکې بالکل یې ختمه کړې وای، او دوی خپلې غوښتنې حکومت ته ورکړې وای، او درې څلور میاشتې ورته وخت ورکړی وای، یا شپږ میاشتې کې دوی هغه روا قانوني مشروع غوښتنې نه وای منل شوې. بیا په هغو صورت کې بحث جدا و. خو اوس طبعا معلومه ده چې دا جګړه د قدرت جګړه ده، او دا کمې پرمختیاوې شوي دا د جګړې د قدرت په خاطر باندې شوي. خو زما په اند باندې دا پرمختګونه دا ډېر موقتي دي. دنیا او د سیمې هېوادونه فکر کوم په دې باور دي چې د یو لاس حکومت یا تنه د طالب یا د بلې ډلې په افغانستان کې نه مني، او د موږ تشویش دا ده چې دا به یو ځل بیا که دا جګړه زور واخلي، یو ځل بیا به د خارجیانو د حضور دپاره پلمه جوړه شي. فکر کوم دنیا به یو ځل بیا مداخله وکړي. د دې هغه هم شته، یعنی احتمال لري چې دا کار وشي. بله، خو دغه وضعیت چې رامنځته شوی دی، وار د مخه دلته بار بار د دې یادونه شوې ده چې خدای مکړه افغانستان کې به بیا کورنۍ جګړې پیل شي، او هغه تیر تاریخ به یو ځل بیا تکرار شي. ښاغلی همدرد، څومره د دې امکان لیدلی کېږي دغه وضعیت ته په کتو سره، چې موږ او تاسې رښتیا هم که دغه جګړه ییز حالت تر شا پرېږدو، نو موږ او تاسې به یوې سولې ته یا نسبي سولې ته لاسرسی پیدا کوو؟ یا دا چې نه، وضعیت د دې یادونه کوي چې رښتیا هم موږ او تاسې خدای مکړه یوې کورنۍ جګړې ته تلونکي یاستو؟ یو مشکل دا ده چې موږ دغه سیاسي رهبران یا مشران چې دي، متاسفانه دوی تاریخي حافظه نه لري. دوی هغه تاریخي ناکامه تجربې یو ځل بیا تکراروي. زه په دا په زغرده وایم چې د ډاکټر نجیب د حکومت د سقوط یو عامل همدا خپل سرې منلی شوې. که د دا ملیشو جوړولو ته زور ورکول شي، نو د ولس باور په حکومت باندې په نظام باندې راکمېږي، نظام ضعیفه کېږي. وختي چې موږ ملي امنیتي سرتیرې لرو، د دغه ډلو ټپلو شتون څه له پکاروو؟ ولس سیاسي عذاب دي زمونږ نظام څخه، ملي او ندي ځواکونو څخه حمایت وکړي، او خپل هغه ځوانان دي په دغه ملي نهادونو کې تنظیم کړي. دوی د صحیح د اختلافات وکړي، خو اوس د اختلافاتو ځای نه دی. اختلافاتو ځای د ټاکنو په وخت کې ده. اوس دغه داخلي اختلافات چې په خپل حکومت کې دي، دا په خپل یوه جدي ستونزه ده. فساد او دغه د ملیشه جوړول دا په خپل، ستاسو وګورئ
تر ټولو زیات ملشی په شمال کې دي تر ټولو زیات دغه محلي پولیس ورته وایي خیزش مردی ورته ده په شمال کې دي اما تر ټولو زیات سیمې په شمال کې په دې وروستۍ کې سقوط وکړي دا نه تنها چې دغه وسلوالې ملشی نه تنها چې د نظام بقا نشي تضمینولی بلکې د نظام د سقوط سره هم ډېر کومک کولی شي او دا بیا متاسفانه داسې خلکو ته وسله ورکول کېږي چې هغه دلته قومي او تنظیمي په جګړو کې تاریخ لري او هغوی یو ځل بیا شاید دغسې مسایلو ته لمن ووهي. بله خو ښاغلی همدرد، تاسې هم د بلخ د خلکو استازی هستئ، تاسې ته د بلخ د ولسونو ستونزې او اندېښنې له هر چا څخه زیاتې معلومې دي، وقتاً فوقتاً له تاسې سره شریکې شوې دي، خو که چېرته دغه راز یو وضعیت سره موږ او تاسې اوس مهال مخ کېږو او خلک د هم له دې څخه اندېښنه ولري او حکومتي چارواکي د بل خصوص که د موږ او تاسې د کورنیو چارو وزارت د سرپرست یادونه وکړو چې له مارشال دوستم څخه یې په زغرده د دې غوښتنه وکړه چې خپلو جنګیالیو ته سپارښتنه وکړي تر څو له طالبانو سره د جګړې ډګر ته راودانګي. نو څه فکر کوي د حکومت دغه غوښتنې څومره د دوی پر خوښه پر ځای کېږي یا دا چې نه اوس مهال هلته وضعیت ترینګلی دی نو خپله همدغه رهبران هڅه کوي تر څو دغه کسان چې په خپل کنټرول کې لري دا د طالب سره د جګړې ډګر ته واستوي؟ ما مخکې عرض وکړو چې که دغه د جنبش جمعیت یا د نورو احزابو دغه وسلوال معاصره تمامېدلی نو په دې شل کاله کې به معاصره تمام شوې وای. نه تنها چې معاصره تمام نه شو بلکې موږ یې ولیدل چې نتیجه یې منفي و، بلکې دا موږ منو چې ملي بسیج په کار ده، د ملي او امنیتیزو واکونو حمایت په کار ده، اما په خپله خلکو جنګیالیو باندې وسلې ویشل او دا جبهې ته لیږل دا نه تنها چې د طالبانو په ځپلو کې کومک نه کوي بلکې د طالبانو په تقویه کې کومک کوي، ځکه موږ په دې سیمه کې اوسېږو دوی هیڅ نوه بیا هغه جنګي اخلاق نه مراتوي. زما په اند ښه دا ده چې موږ ملي او امنیتي سرتیرو تر څنګ ودرېږو او د دوی حمایت وکړو، ځکه متاسفانه چې د سیمې یو تعداد هېوادونه بیا د دې کوشش کوي چې زموږ ملي اردو راړنګه کړي او دا د دښمن هغه اصلي نیت ده. خو موږ وخت په نظام کې دننه بیا د اردو د تضیفولو دپاره خپله جنګي وسلوالې ډلې جوړوو، دا خو هغه څه چې ځینې زموږ هغه دښمنان غواړي هغوی سره خو موږ کومک کوو. که موږ واقعا هم دا وطن دا نظام په موږ ګران وي، ښه ده چې موږ د ملي اردو له سرتیرو څخه حمایت وکړو، سنګر ته ورشو، ډوډۍ ورلو، اوبه ورلو او د دوی نه حمایت وکړو او دوی ته ووایي چې موږ ستاسو تر شا درېږو. دا که هر چا دا غوښتنه کړې ده هغه د تېر تاریخ ته وګوري چې دا تجربې ډېرې ناکامه تجربې دي. بله خو ښاغلی همدرد، اوس مهال چې دغه چاره رامنځته شوې ده چې یو شمېر کسان د وسله واخلي او د افغان امنیتي ځواکونو تر شا د ودرېږي، دا به ومنو چې قوي مورال سرتیرو ته ورکول دا ډېر اړین دي د جګړې په ډګر کې؟ دوی کولی شي چې په ښه روحیه دغه جګړه مدیریت کړي او ښه مبارزه ترسره کړي، خو دلته اوس مهال نظریات متفاوته دي. ځینې وایي چې دا به له امنیتي ځواکونو سره مرسته وکړي تر څو طالبان په شا وتنبول شي او نیول شوې سیمې د طالبانو لخوا بیرته د افغان ځواکونو لاسته راشي، خو ځینې په دې باور دي چې دا خپل افغان ځواکونه ناهیلي کوي چې زموږ امکانات زموږ وړتیا تر دې کچې ټیټه ده چې نن ولسونه راپاسیږي او زموږ تر شا ودرېږي. څه فکر کوي د جګړې په ډګر کې دغه روحیه اوسمهال په سرتیرو باندې څومره اغیزمنه بللی شو؟ خدای مکړه منفي یا دا چې نه مثبت تاثیره ګذاري درلودلی هم شي؟ دغه وسم چې جګړه کوي زموږ همدغه ملي اردو شازلمي د سرتېر دي چې دوی جګړه کوي، دغه په تصویرونو کې خواله رسنیو کې چې تاسو ګورئ هر ولایت کې وسلوالې ډلې ولاړې دي او شعارونه ورکوي، دا همدغه یو تصویر اخیستل کېږي، نور په کورو کې پراته دي. تر اوسه یو نفر د دې ګوندونو اولې کرښې ته نه دی تللي، که په بلخ کې ده، که په چارګولک کې ده، که په داخل د ښار کې ده، په نورو ولسوالیو کې ده، همدغه د ملي سرتېري ځواکونه درګه ده جنګي. زه وایم دوی د حمایت وکړي، دوی د سیاسي حمایت وکړي، دوی د ځوانان ورکې اردو کې جذب شي، د اردو د کنټرول د اردو د رهبرۍ لاندې دوی وجنګېږي، اما په خپل سر د دې خلکو لیږل سیمو ته
دا فقط د دې په یوازې دی چې د نظام د بقا لپاره کار وکړي، د خپل د تقوی لپاره، د خپل ګوند د تقوی لپاره، د خپل د تنظیم د تقوی لپاره، تر څو ډېرې سیمې ډېر قدرت ترلاسه کړي، بیا په آینده کې خپلې سیاسي او رقیبې قومي ډلې وظیفې. دا په همدغه موخه دي. دا دوی کوم بله موخه نه لري او دوی پخوا هم نه دي مؤثره تمام شوي او اوس به هم مؤثره تمام نه شي. بله، خو ښاغلی همدرد، اوس مهال چې د دغه ملاتړ یادونه کېږي، لکه څنګه چې تاسې وویل چې همدغه ملي امنیتي ځواکونه دي چې د جګړې په ډګر کې لا هم حضور لري، بلکې دې کسانو یوه هم دا طالب په وړاندې چې دغه وسلې ته لاس کړی دی ټک هم نه دی ترسره کړی. دا یو اړخ دی چې موږ تاسې په خپل کورنیو مسایلو کې رانغاړلی شو، خو نړیوال هم دغه راز ژمنې کوي، له افغان ځواکونو ملاتړ، د افغان حکومت ملاتړ، دلته د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا ساتنې سره چې موږ تاسې له امریکا سره یو تړون درلوده، یعنې دغه ټول په یو شعار حد کې پاتې شوي دي. نو اوس مهال که چیرته راوګرځو د افغانستان په روانې مسلې باندې، کورنۍ اړخ تر ډېره تاثیر ګذاره بللی شو یا دا چې نه، بهرنی اړخ هم تاثیر ګذاره دی، نه باید د شعار په حد کې دغه خبرې پاتې شي، بلکې عملا که چیرته ګام پورته کیږي نو دا به څومره اړین او ضروري وي چې اوس مهال ورته اړتیا لیدل کیږي. زه غواړم چې د اول داخلي پور ته راشم. دلته بله مسله چې د طالبانو په پیشوي کې معاصر تمه شوي، هغه دا ده چې دلته فساد ډېر زیات ده. دا خیزش مردمی یا پولیس محلي په نامه چې کوم تشکیلات دي او کوم معاشونه چې ورکول کېږي، دا 40% هم فزیکي حضور نه لري. دوی خپلې سیمې خوشې کړلې، بالاخره بیا اردو هم مجبوره شو چې هغه سیمې څخه راووځي. نو تر هغو چې د فساد سره جدي مبارزه ونه شي او د ملي یووالي سیاسي اختلافات باید د اوس لپاره ټول احزاب ټول ګوندونه باید یو خواته پرېږدي، اوس خبره د نظام ده. ګورئ، تنها د احمد و محمود نه ده که موږ احمد و محمود سره مشکل لرو، خو د نظام سره نه لرو. که نظام خدای مکړه تاوان ویني، بیا دا په عام کې احزاب ویني، ټول ولسونه ویلي. موږ تر اوسه پورې متاسفانه زموږ زیات رهبران په دې فکر کې دي چې د نورو په شر کې خپل خیر ګڼي. که نورو ته شر ورسیږي، سبا هغه شر تا ته هم رارسیږي. بله، دنیا خو اوس هم کومک کوي، تقریبا 4.5 میلیارده ډالره کلنی کومک کوي امریکا له ملي اردو سره. خو که چېرته دغسې غیر مسؤولې وسلوالې ډلې جوړېږي، دا بیا زه فکر کوم چې بیمیني ټولنه بیا په خپلو کومکونو کې شاید تجدید نظر وکړي. او موږ ته چې کوم ځای پورې معلومات ده، خصوصا اروپایي ټولنه له دغسې غیر منظم ملیشو څخه حمایت نه کوي. بله، خو ښاغلی همدرد، په تېر کې موږ تاسې د امریکایي ځواکونو دغه ماموریت چې په افغانستان کې و تر 2016 کاله پورې چې کوم جګړهییز ماموریت دلته ترسره شو، عملا له طالبانو سره دا جګړې په لومړۍ کرښه کې دوی وجنګېدل. وروسته تر هغې چې د افغان ځواکونو ملاتړ کېده، په هوایي بریدونو کې به دوی همکاري او مرسته ترسره کوله. خو په دې وروستیو کلونو کې که چېرته دغه ټول درون بار د افغان ځواکونو په اوږو اچول کېږي، هم ځمکني او هم هوایي عملیات دوی ترسره کوي، نو په همدې دلیل باندې د طالبانو دغه تحرکات هم اوس مهال زیات لیدلی کېږي. امریکا که اوس مهال د خپلو سرتیرو په ایستلو باندې بوخته ده، دلته افغان ځواکونه یو شدید جنگ تجربه کوي، دغه جګړې سره مخامخ شوي دي. څه فکر کوي چې هماغه همکاري او مرسته مهمه ده چې د افغان ځواکونو لپاره یې په مالي برخه کې ترسره کوي، یا دا چې نه، اوس مهال وضعیت د دې تقاضا هم لري چې باید د جګړې په ډګر کې د امریکا له دوی سره ښکېل شي او بالاخره د افغان ځواکونو ملا دې وتړي؟ او آیا دا کار نړیوال کوي له دې وروسته؟ اول خو د طالبانو دا وروستۍ کوم پرمختګونه چې دي، دا د جګړې د شدت له وجې نه دي شوي. ما مخکې عرض وکړو چې متاسفانه روحانه وه او غیر مسؤول وسلوال کسان ماشونه لوړ لوړ اخیستل، اما دوی فزیکي حضور نه درلودل. زما انګېرنه دا ده چې دغه پرمختګونه چې طالبان په وروستۍ کړي کې دا ډېر موقتي دي. یعنی که طالبان سیاسي دیالوګ ته رانه شي او د افغان دولت سره خبرې شروع نه کړي، د دې احتمال هم شته چې بیا طالبان سخت ضربه ورکول شي، هم د افغانستان حکومت هم د افغانستان ولس په مجموع کې. ځکه که موږ وګورو په عراق کې هم داعش ډېر په سرعت سره پرمختګ وکړو، اما موږ وروسته ولیدل چې بیا ډېر شدیده ضربه ورته دنیا ورته ورکړه. دلته هم همدغه احتمال شته.
طالبان ویلی چې زه په دې خاطر جنگیږم چې د بهرانیان دي اوس خو بهرانیان ووتل اوس دا جګړه د څه لپاره ده نو دا دنیا ته بیا بهانه پیدا کېږي هم افغان حکومت ته سرتیرو ته په ټول کورنو کې عذاب ته پیدا کېږي دا جګړه د قدرت ده نو چې قدرت غواړي خو راشه د انتخاباتو له لارې د سیاسي خبرو له لارې په زور باندې خو نه کېږي او متاسفانه دوی ونه شو کړلی شل کاله مخکې پنځه کاله مخکې طالبان ونه شو کړی چې په زور باندې په ټول افغانستان باندې حاکمیت پیدا کړي نو وروسته له دې هم نشي کولی زما په اند که واقعا طالبان د دې ملک پرمختګ غواړي آبادي غواړي او په دې ملک کې د مهاراجانو مداخله نه غواړي یو خپلواک مستقل آزاد او په خپلو پښو ولاړ افغانستان غواړي همدا نن باید دوی جګړه بنده کړي او افغان حکومت وویل چې راشه سره خبرې کوو زما دغه غوښتنې دي کومه یوه یې منې که چېرته افغان حکومت د دوی قانوني او د ولس په ګټه غوښتنې ونه منلې په هغه صورت کې بیا دوی کولی شي دلیل اړي اوس خو پرونه پورې جګړه د دې په خاطر کړو د بارانه دي باران خو وتل نو اوس دا جګړه د څه لپاره ده غوښتنه څه کېدلی شي ښاغلی همدرد په ټوله کې له حکومت څخه تر څو هغه د ضعف د مدیریت چې د ځینو شنونکو کارپوهانو لخوا په حکومت کې او بالخصوص د جګړې په ډګر کې یادونه کېږي او دغه وضعیت د همغه پایله بولي څه ډول باید دغه مدیریت لا پسې پیاوړی کړو ځکه چې موږ تاسې ډېر پخواني جنرالان لا هم په کور کې نه ولیدي او دغه ځوانان چې اوس مهال د جګړې په ډګر کې دي یا هم د رهبرۍ په کچه کې دي وقتاً فوقتاً د چارواکو لخوا یا د سیاسیونو لخوا څخه تر نیوکې لاندې راغلي دي نو کول څه په کار دي ستاسو په نظر او سپارښتنې څه کېدلی شي که په دې شک نشه په دې اوسني شرایطو کې د موږ د سیاسي مشرانو رهبرانو او په مجموع کې په نظام کې چې دننه کار کوي د دې مشرانو یووالی اتحاد اتفاق په کار دی د روم نه فساد جدي مبارزه وشي دوم هر مسئول چې قدم دی باید د ولس د ښېرازۍ لپاره د ولس ګټې باید په نظر کې ونیسي شخصي ګوندي قومي ګټې دې پرېږدي ما مخکې عرض وکړو دا د بیا چې کله جګړه وګټل شوه چې امنیت راغی په انتخاباتو کې دې خپل سیاسي اختلافات ته لارو ورکړي مګر اوس دې نه کوي په عین حال کې زما پیشبیني دا ده چې دا دا ګټه چې ده په تاوان کې ده دا اوس چې کوم تاوان حکومت ځینې سیمې له لاسه ورکړي دي زه درته وایم چې دا سیمې بېرته حتماً نیول کېږي خو تاوان به ولس ته رسېږي بیا هم په طالبانو باندې غږ کوو چې دا پرمختګونه نه دي که دا پرمختګونه واقعاً تاسو د قدرت په خاطر باندې کوئ خو دا بښنه غواړم دغه اوس چې کوم ولسوالۍ نه زه معلومات لرم په دې ولسوالۍ کې چور روان ده عام تاسیسات متاسفانه چور شوي دي ټول تاسات غلا شوي دي دوی فقط همدې دپاره راځي چې حمله وکړي بیا بېرته ځي دوی دا سیمې نشي ساتلی په هېڅ نشي ساتلی د مونږ ملي سرتېري په شمال کښې په هغه لري روحیه لري او زه بیا هم د ملت د اصل په اساس باندې په جګړه باندې تعقیب نه کړم خو طالبان دا سیمې نشي ساتلی دا سیمه بېرته د حکومتي ځواکونو لخوا نیول کېږي خو متاسفانه په دې کښې ولس هم بیا تاوان ویني د تېره ورځ په چارګلاکې بمباري شوي په کور متاسفانه د کور درې کس شهیدان شوي دي ماشومان زخمیان شوي دي نو ښه دا ده چې طالبان باید له دغسې پرمختګونو موقتي د یو ورځ د دوه ورځې نه لاس واخلي ځکه د دې تاوان ولس ته رسېږي مننه کوم د مثبت بدلون په هیله کور مو ودان ښاغلی همدرد